درہ آدم ہیل کے قریب حادثہ مفتی سردار علی حقانی جام بحق پشاور کوہاٹ روڈ پر زور کھلے کے قریب حادثے میں محافظ ساتھی اور ڈرائیور شدید زخمی مفتی سردار علی خانی ٹرافیکی بھی حقی وجل شوے دے خبر پر سوشل میڈیا وائرل شوے دے افسوسناک خبر مفتی سردار علی حقانی شہید درہ آدم ہیل شنے کے لیے بازار میں موٹر کار اور سرف گاڑی کی درمیان خطرناک ایکسیڈنٹ مفتی سردار علی حقانی شہید مفتی سردار علی حقانی دخپلو تقریرونو په وجه په سوشل میډیا ډیر زیات مشهور شو ځکه چې دا ډیر زیات تیز تقریر کو یو ټکه توجه پکې ده ویلو په لږ ورځو کې د ډیر زیات شهرت په سوشل میډیا موندلې او په ده باندې تنقید هم ډیر زیات کېدو به په چاکو باندې ګزارونه هم څه وخت مخکې په ده باندې شوي وو په جومات کې پیوله کړي وو چې پای کې دا د مرګ نه بچ شوي وو نن په یو ټراپیکي پیښه کې دا مړ شو بل کس لیکي چې توجه خبر شوم چې دا هم ډی ته شو یعنی نړۍ یې پرېښوده مفتی سردار علی چې په توجه ملا مشهور و همدا اوس یې په درہ آدم ہیل کې په ټرافیکي حادثه کې خپل ژوند لاسه ورکړی دی د افغانستان طالبان مشر ستر جنرال مبین خان لیکي چې د کرایي فوج دغه مشهور عالم هم په حق شهادت رسولی دی دا پیښه په قصدي توګه شوې ده دا وایي چې دا فوجیانو وژلی دی او په خپل مرګ نه دی مړ دغه فیک نیوز چې کوم خورېږي دا یې کوم افغانستان کې ډېر زیات خورېږي د پاکستان په حق له دلته یا د طالبانو په حق له او یا د حکومت خلاف په ضد باندې دغه فیک نیوز خورولی کېږي کوم چې دغه تاسو یورئ د یو آفیشیل اکاونټ نه شیر شوی دی.